الرسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. د ژوب د اولس پرمخ تاسو په مخ کې دا واقعا کوم نن واقعا سوی ده. تاسو ته معلومه ده چې د دوکۍ کوم نن واقعا سوی ده، په دغه کې د ژوب شپږ کسان شهیدان سوي دي. نو جماعت اسلامي د دغه واقعې پر زور مسمت کوي او له حکومت څخه دا سوال کوي چې تر دغ لمخه هم په دغه خطه کې د دهشتګردي واقعات سوي دي، د دغ یو ریزلټ نه دی راایستل سوی. نو موږ له حکومت څخه دا اپیل کوو چې حکومت د دغه کومه د دوکۍ کې کومه واقع سوې ده، د دغه انکوایري ده وکړي، وجوهات دې معلوم کړي، تاکه چې را روان وخت کې دنه واقعات نور نه وسی. او له دغ سره سره دا څومره خلک سی وو، دا مزدورکار خلک دي، غریبان خلک دي. نو حکومت د دغو خلکو د پاره فل فور د موضع اعلان وکړي، تاکه دغو خلکو خاندانو ته یو موضع ملاو سی او په دغ په ذریعه دوی ته یو سپورټ ملاو سی. نو موږ په آخر کې بیا د دغ واقع پر زور مزمت کوو او له حکومت اعلان کوو، حکومت څخه سوال کوو چې د دغ واقعې د انکوایري وسي.